او د شرک د ما سوا چې څومره ګناهونه دي نو که چاله وغواړي معاف کوي. یو حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي په ورځ د قیامت باندې به یو سړی راوستلی شي، یو مشرک به راوستلی شي. الله رب العالمین به ورته وفرمایي دا خو به د جهنم فیصله شوي. الله ورته وفرمایي که چېرې دا ټوله ځمکه دا د سرو زرو نه ډکه کړلی شي او تاله درکړلی شي، ته به یې په جرمانه کې ادا کړي چې د جهنم نه خلاص شي. هغه به وایي بلکل یې ادا کوم، وایي په دې ساعت یې ادا کوم. الله به ورته وایي کذب ته دروغ دي ویل، دروغجنه. تا خو په دنیا کې ما د دې نه معمولي شی طلب کړی او تا غم دی کړی، دا به څه وکړي؟ تا ته ما نه ویل چې ما سره شریک وجوړوه. دومره خطرناکه خبره ده. الله به دې شرک دومره خفه کېږي. د مشرک سړي داخله بالکل بند جنت ته. انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه. چا چې شریک ته الله سره جوړ کړ، الله به جنت حرام کړی دی. الله رب العالمین د مشرکانو د کفارو جنت ته داخله په داسې الفاظو بیان کړې ده: ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط. دیو جنت ته نشي داخلېدلی څو پورې چې د ګنډلو د استن د دې په دې سوري کې اوښ نه یې ننوتلی، په دې کې ننوتلی شي. یعنې د اوښ په دې استن په دې سوري کې ننوتل بالکل ناممکن. د مشرک سړي جنت ته داخلېدل ناممکن، همیشه دپاره به جهنم کې پروت وي. هغه نبی صلی الله علیه وسلم یو پیر صحابه کرامو ته وفرمایل: الا انبئکم باکبر الکبائر، زه تاسو ته غټ غټ ګناهونه ونښیم. نو اول نمبر یې پکې داسې وي الاشراک بالله، د الله سره شریک جوړول. یو روایت کې دا دی: اجتنبوا السبع الموبقات، ځان وساتئ د 9 ګناهونه چې سړی هلاکوي. نو پکې دا اول نمبر باندې چې هغه شرک د الله سره کول دي، شریک جوړول د الله سره. دا اول نمبر شرک دی. او دویم نمبر شرک هغه دی شرک اصغر چې هغه په موږ اکثرو کې موجود دی. او شرک اصغر سره په خپل حدیث کې تشریح د هغه راغلی د الریا، ریاکاري، چاته ځان ښودل. علماء ذکر کړي ده، امام قرطبي هغه د ریاکارۍ د هغې تفصیل کوي. ریاکاري څه ته ویل کېږي؟ ان تعمل لله عملا وتريد به غیره. عمل کې د الله دپاره خو اراده کې په بل څوک، د بل سړي رضا، د بل سړي صفت، د بل سړي مدحه، دقه په اسلام مرادي په یو عمل باندې دقه ریاکاري ویل کېدلی شي. خلک یې پېژني عام طور باندې ریاکاري باندې هر سړی پوهېږي. الله رب العالمین موږ ته صفا الفاظ باندې وایي: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. څوک چې د الله ملاقات غواړي د هغې عقیده ساتي، د الله د دیدار او د الله د پیشې عقیده ساتي. فليعمل عملا صالحا، نیک عمل لکوي. ولا يشرك بعبادة ربه احدا، خو د رب په بندګۍ کې د ګورئ څوک سره شریکوي. دا ریاکاري ده. ګوره چې ته اوسه د الله سره څوک شریکې په عمل کې، هغه ریاکاري ده. ریاکاري داسې یو عمل دی چې په دې باندې نیکۍ بربادي. الله فرمایي: وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. منګه قصد کو هغه عملونو ته، قسم کړی هغه عملونو ته چې کوم اعمال دي وکړي دي، ریاکاري په بنیاد باندې کړي. فجعلناه هباء منثورا، منګه دې دوړه جوړه کړې ده چې دوړه والوزولی شي. د اعمالو هېڅ حیثیت نشته. داسې خطرناک مرض دی دا ریاکاري. نبی صلی الله علیه وسلم پیر صحابه کرامو ته فرمایل، صحیح حدیث کې راغلی دی، امام مسلم امام احمد نقل کړی خپل مسند کې باسناد جید. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر. ډیر خطرناک شی او ډیر یری والا شی چې زه په ستاسو مبارک یریږم هغه شرک اصغر دی، وړوکی شرک دی. صحابه کرام ویلو: ما الشرک الاصغر یا رسول الله؟ د شرک اصغر څه شی دی د الله رسوله؟ قال الریا، ریاکاري، چاته ځان ښودل. یقول الله عز وجل لهم یوم القیامه، الله به ریاکارو ته په ورځ د قیامت باندې وایي: ښه سوچ وکړئ په دې حدیث کې، ښه د زړه په دې تخته باندې ولیکئ ځان سره. الله به په ورځ د قیامت ریاکارو ته وایي، کله چې خلکو ته بدلې ورکړی شي،
اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا. ریاکار خلق بم پورز د قیامت باندې الله ته پیش شي، مخمو ته ودرېږي. التار سړی د خپل عمل بدله واړي، نیکوکار د خپل عمل بدله واړي. خیال بدای د بعضې خلکو چې اوس کوم اعمال موږ کړي په دنیا کې د هغې بدله موږ ته میلاویږي. الله ورته وایي اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا. لاړ شئ هغه خلکو ته چې کومو خلکو ته په دنیا کې تاسو ځان ښودو. فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. لاړ شئ د هغې سره خپله بدله وګورئ چې هلته تاسو ته میلاویږي که نه میلاویږي. چاته م ځان ښودلی عقد مطالبه کوئ که نه، هغې نه غواړئ ستاسو سره دلته زما سره. او دې اکثر موږ یو مثال ذکر کوو. یو عمل سړی د الله دپاره نه کوي، د غیر دپاره یې کوي او په نوم د الله یي. دا عمل الله قبلی نه یې قبلی. ولې؟ دې لنډ مثال زه تاسو له در کوم. زما کار دی، یو مزدور مې ونیو او مزدور څه مې خبره وکړه چې ته به زما دپاره دا کار کوې او زه به تا نه د ورځې دومره دیاړي درکړم. مثال په طور 500 روپۍ دیاړي به زه تا نه د ورځې درکړم. ټیک شو جي، سبا به زه راشم 8 بجې. سبا نه دی زما په ځای باندې بل چا لاړ، زما ګاونډي له لاړ، زما یو بل یار دوست لاړه، د هغه سره یې مازدیګره پورې کار وکړو. بیا راغی ما ته وایي چې یاره جي ما له 500 روپۍ دیاړي راکړه. زه به ورکړم، زه به ورته څه یم؟ کار د چا نه کړی، غواړې پیسې د چا نه. ریاکار ته میله کېږي. کار دې کړی چا دپاره دی، عمل دې کړی چا دپاره دی او ثواب د چا نه غواړې. تا خو دې دپاره عمل کاوه چې خلک زما صفت وکړي، خلک زما مدح وکړي، د هغې دپاره دې کړی. زما ورونو دا ریاکاري دومره خطرناک شی دی. اوچت اوچت خلک، عظیم خلک په عالم کې، عظیم خلک د الله په نیز باندې هغه 0 درجې ته را رسولي دي او د جهنم خوراک ګرځېدلی دی. حدیث کې راغلي که نه اول چې جهنم ګرمېږي په 3 قسمه خلکو باندې ګرمېږي. ناول پکې پای کې څوک دی؟ عالم دی. عالم به راورسره شي. څومره عظیم مرتبه ده چې په حدیث کې راغلي اسمان والا، ځمکې والا، مرغان، میږیان، میان په اوبو کې د عالم دپاره استغفار غواړي. ټول مخلوقات د عالم دپاره استغفار غواړي چې نیت یې خراب شوی دی. نو الله بیا راولي تا څه کړي وو؟ عمر مې در کړی و، وخت مې در کړی و، څه دې کړي؟ دی به وایي چې ستا دین مې خلکو ته ښودلی دی، سختي مې برداشت کړي. الله به ته درود ویل تا خو دې دپاره زده کړی و، دې دپاره دې خلکو ته ښوده چې خلک زما صفتونه وکړي او خو تا ته ویلی شوي. دا بوځي جهنم ته. دا ګوره د نیت په وجه باندې، د ریاکاري په وجه باندې دی انسان بیړه کېږي. شهید به راوستلی شي، څومره مرتبه ده، هغه هم دغه شان ته ټوقه ورسره کېږي. سخي به راوستلی شي، هغه هم دغه شان ته ټوقه کېږي. دا د ریاکارۍ په وجه باندې د انسان غټ غټ اعمال د 0 درجې ته را رسېږي.